بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه ناصر جمال پښتو ټي وي کې زه تاسو سره کلم یم. ناظرین، موږ چې کله د عوامي مسایل پروګرام کوو، کله داسې یو ځای ته لاړ شو چې د هغه علاقې خلک ډېر زیات خوشحاله او د هغې علاقې خلک ووایي چې یاره دلته مسایل چې دي هغه ډېر زر حل کېږي یا ډېر حده پورې چې دی حل شوي دي، نو زموږ زړه ډېر زیات خوشحالېږي په دې خبره. حالانکه موږ به هغه ځای سره تعلق نه ساتو. نن هم چې زه کوم ځای ته راغلی یم، زه به هغه ته خدایي خدمتګار په دې وایم، زه به هغه ته لکه خدمت والا په دې وجه باندې وایم چې دا نه چې یاره د چیرمین جوړ شو د دې د وجې نه چې دی د دې دا خدمت چې دی دا ډېر زیات را مخکې دي. د چیرمین نه مخکې چې کوم د دې خدمات دي هغه دلته د دې خلکو په زړونو باندې هغه نقش دي او هغه ډېر زیات تعریفونه کوي. زمونږ د دې پروګرام میلمه د چیرمین کارپوریشن 2 شبیر حسین صاحب دی، پی ټی آی سره د دې تعلق دی او یو ډېر بهترین طریقې سره د خپل علاقې نمایندګي کوي. چونکې په خپل په کم حلقم چې وي هغې کې کارونه نه ختمیږي، د هغې هغه محرومیانې پکې ختمېدو والا نوم په جومات کې، په کور کې، په محلو کې، په کوڅو کې، په حلقو کې، په صوبو کې کارونه کله ختمیږي نه. نو د دې چې کوم ځای تر اوسه پورې کوم محرومیانې دې ټایمه پورې موجود دي د هغې باره کې به ضرور ورسره خبره کوو. راځئ چې ستاسو ملاقات ورسره وکړو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. شبیر حسین صاحب، لږ زموږ ناظرینو ته خپل سیاسي بیک ګراؤنډ لږ بیان کړئ. سر جی، ما 2001 کې مشرف دور کې الیکشن کړو. هغه ټایم زه مزدور کسان کونسلر وم. اورنګزیب چونکې زمونږ ایکس ایم پی ای هغه ناظم و، زه ورسره مزدور کسان کونسلر الیکټ شوی یم 2001 کې مشرف دور کې. جی هغه نه پس زموږ دا سفر روان 2005 کې چونکې بیا مشرف دور و، الیکشن رالو نو اورنګزیب ناظم و، زه ورسره نیب ناظم و. ما د این پی وطن دوست ګروپ نه ما د ټیکټ میلاو شوی و د نیب ناظم یې. جی جی. نو هغه ورسره مونږ کنټیسټ کو، نو هغه مونږ الیکشن چونکې لوز کو، چونکې دلته زموږ ملک ندیم و، دی افتاب شرپو انټیریر منسټر و. پاکستان دی، دلته دا کاتې خامخا کېږي بالکل سیسټم. نو بس هغه مونږ 50 ووټو باندې هغه هم لوز کو. بیا 2015 سیشن رالو، عمران خان رالو، نو هغې کې ما بیا د این پی ګروپ نه ما دغه ناظمي الیکشن ما وګټلو. غونډو نه زیات ووټونه ما واخیستل. نو زه د این سی کارپوریشن هغه ټایم ناظم وم او دې ځل بیا زه چونکې آزاد وم، خو تعلق مې پی ټی آی سره و. ما له غونډو خلکو ووټ راکو، این پی والا، پیپل پارټۍ والا، نو زیات پی ټی آی والا چې څومره هم دي. نو چونکې زما یو تعلق و، زما یو سیاسي بیک ګراؤنډ، چونکې ما دلته زما پلار دلته علاقې ملیدار و غونډو نه مخکې، الله دې وبخي. نو د هغه دا شی ما له راکړی و د پلار د وجې، چونکې هر یو انسان مخکې شاته وروسته څوک وي. نو زما پلار و هغه د علاقې خدمت کولو، نو هغه بیا زه مخکې کړم. الله دې وبخي، علمزیب ایم پی او هم د ماکه کې پهله به هم د ماکه کې علمزیب ایم پی ای شهید شو، چونکې هغه سره زموږ ورورولي و. نو هغه الیکشن کولو، نو هغه زما والد صاحب له رالو چې مونږ له ته خپل یو زوی راکړه چې هغه د سیاسي کار مارکوي، مونږ ناظمي الیکشن کوو. نو والد صاحب ما ته وویل چې زه بچې ته لاړ شه، چونکې زه مستغی یم، نو ته علاقې خدمت کوه، علاقې خدمت هم یو نه یو کس کوي. نو هغه شی دا ذمهواري مونږ ته حواله شوه. نو په دې سیشن کې مونږ له غونډو نه زیات ما 1585 ووټ اخیستي دي، چې کوم سیکنډ راغلی دی هغه غالبا 240 که 260 ووټ اخیستي. نو ما پوره پینل ګټلی دی، اقلیت، مزدور کسان، لیډیز، یوت. نو دا د خلکو مینه وه او خلکو همدردیانې وې، زموږ خدمت و. الله دې خلکو سره خو کړي چې هغې مونږ له دومره حده پورې دا ووټ یې راکړو، مونږ دې ځای ته ورسېدو چې زه نن هم علاقې چیرمین یم. خو زموږ صوبایي حکومت ته هم دغه ګیله ده چې 10 میاشتې وشوې 11 اوسه پورې مونږ ته 1 روپۍ فنډ نه دی میلاو شوی. نو الله دې د ایم پی ای سره خو کړي. نو هغه مونږ سره وختن لاړ شو، د جنازګۍ راله جوړه کړه، بله سیول ډسپنسري جوړه شوه. نو هغه بلکې رن هم شوه، هغې کې میډیسن هم میلاویږي، یو لیډیز سپیشلیسټ ډاکټر هم ده، یو دې نه علاوه یو میډیکل ټیکنیشن هم دی. نو د دې سره زموږ د علاقې ډېر ښه کارونه روان دي، ځکه چې چونکې مالدارو خلکو سره غریبانان هم ډېر دي. نو خلکو چونکې ګراني ده، روزي معاش ذریعه ټیک دی، خو د غربت د لاسه د ډاکټر ته هر یو سړی نشي تللی. دلته خلکو ته فیسلټي دومره میلاویږي چې ګورنمنټ طرف نه میډیسن هم میلاویږي او هغه علاج معالجه فرست ایډ هغه دلته کېږي. او زه په دې کې شبیر حسین صاحب یو خبره ایډ کوم چې
چې نن سبا ولا هغه مالدار هم چې دی هغه د متوسط ته راغه متوسط چې دی هغه غربت ته راغه نن سبا د هر چا سترګې هم دی فری علاج ته دي داسې اچیومنټ چې دی هغه ډېر زیات ضروري شبیر حسین صاحب که د حلقې مسایل باره کې راځو نو تاسو خو ماشاءالله ډېر زیات فرض کړي دي کمی کوڅې ته ځو کم دغه ته ګورو حالاتو ته ګورو نو ډېر زیات فرق دی د نورو حلقو او ستاسو د حلقې خو هغې په باوجود چې دی مسایل لکه دلته ما وکته نو د انعکاسۍ باره کې دلته صورتحال لغونته کمزوری دی دې باره کې تاسو څه وایي انعکاسیاب چې زموږ حالات ډېر خراب دي په دې باندې چونکې زموږ فنډونه دومره وي چې دا سکیمونه نه کېږي دلته پهله نه دا ډرینیج سیسټم و دا د موږ باندې شاته غریب آباد دی درشال ټون دی او اوبه کارپوریشن موږ راشي د دې نکاسي مخکې نشته مخکې زیګ زیګ دی داسې تاویږي پراپر نه دی نکاسي نشته لږ باران هم وشي زموږ د علاقه د اوبو د لاسه ډوب شي چونکې هغه صفایي سیسټم خلک کوي صفایي والا هم واچو خو زموږ خلک چونکې په خپله ټیک نه دي هغې کوشش وکړي چې شاپر راواچي نالې ته لړه کړي دې نه علاوه موږ پوره کوشش کوو چې د صفایي پوینټونه دي موقیم دي سوزکي دي کور په کور ګرځي هغه ریړو والا سویپران دي هغوی ډیوټي کوو زه سهار پاسم نو زما پیله دا کار چې کم ځای کې ګندګي دی کم ځای کې صفایي ای په لایني موږ هغې نه ډېر کار الو خو چونکې پاکستان یا KPK یو خو آبادي ډېره زیاته ده او بل صفایي سیسټم ډېر زیات ډسټرب شعور کمې د وجې دی دکاندار هم کوشش کوي چې ګند اوچت کړي او نالۍ ته لړه کړي دا نه کړي چې شاپر کې واچي پراپر هغه طریقه خلکو کې هم نشته او هغه سټاف هم کمې ده چونکې دا دغه نشته موږ سره دومره ترقیافتي ملک خو نشته خو ترقي پذیر هم نه موږ هغه میډل کلاس کې وو خو هغې کې هغه موږ سره دومره وسایل نشته چې ډېر خلک راځي چې صفایي پراپر حل موږ سره نشته طریقې سره نه کېږي شبیر حسین صاحب د صحت په باره کې تاسو ویلي ډسپنسري ماشاءالله تاسو منظوره کړه دلته شروع شوله د تعلیم باره کې راته ووایه دویمه خبره تاسو چې د اسامبلۍ کې په ځمکه ناست وي هغه تصویر چې دی راتلو نه مخکې ما لږ ولیدو نو دا څه کیسه وه بل دا چې دلته د تعلیم حالات باره کې لږ راته ووایه چې تعلیم څه صورتحال دی تعلیم چې زموږ د کارپوریشن کې ګورنمنټ پرایمري سکول دی دې کې تقریبا 760 تعداد دی 760 یو کمره کې پرایمري سکول دی جی او 11 کمرې دي غالبا 26 نه 28 پورې د دې کې ټیچر سټاف دی او دې کې دا کمې دی چې دې کې بینچ نشته ډیسک نشته مونږ کارپېټې مارپېټې پی ټي فنډ چې کوم وایي کې مونږ اغستې وې چې ځکه چې په خپل هم زه ممبر یم نو هغې د وجې کارپېټې مو شلې دی نو یو کمره کې چې ډېر هغه ورځ ادنا کلاس کې 148 کسانو نو مونږ هغې 2 سیشنې باید ماشر ته 2 سیشن 148 کسانو ته به استاد به څه سبق وښیي بالکل هغه ویډیو کې باقاعده تاسو کتی شي هغه 120 دي هغه نه پس 128 نور جمع شو نو 148 تعداد کې مونږ ته دا لږ کمې دی مهرباني وکړئ صوبایي حکومت ته د اپیل کوو چې دې لپاره ډیسکونه وکړي بینچ وکړي چې بینچ نه کېږي ډیسک نه کېږي نو کم از کم کارپېټ ولا نوې والي چې هغه ماشومان لاندې کښېني دا خو هماغه سیسټم دی هغه ټاټ نه مونږ دغه هغه سوچ نه مونږ ونه 82 نه 82 چې کوم مونږ سیسټم پهله ټاټ اوس کارپېټ ته رالو مونږ سره ډیسک نشته بینچ نشته دومره پورې چې چیر نشته څومره د مونږ انجوګان دي هغې له مونږ ورشو مینه زاري ورته وکړو څه چیر مې مونږ انجوګان نه راغستې دي مونږ وایو چې سکول کې مونږ کیمرې لګولي دي سکول تاسو وګورئ د چې څنګه سرکاري او پرایویټ سکول دی که نه دغسې مونږ هغې ته فیسلټي ورکړی دی زانګوګان منګوګان هر یو سیسټم هغې رنګ روغن هر یو شیز په هغه مونږ کار کوو خپل ترو باندې چې تاسو کم خوږوالی په هغې کې پیدا کړی خوږوالی خو شته خو هغه ضرورتونه یې لا پاتې دي چې هغه ضرورت په صوبایي حکومت ته مونږ بیا ریکویسټ کوو د خپل میر صاحب ته ریکویسټ کوو چې مهرباني وکړئ کارپوریشن کارونه چې کوم سکول له کم ډیسکونه بینچونه کم زما هغه فریاد او ازادي دپاره هغه لاندې په دغه سیټ نه پاسېدم په ځمکه کېناستم چې ما ته دې کېناستو په دې سیټ راک نشته چې زما بچي په ټاټ کښېني نو زه سره په دې ډیسک کې په دې ټیر کښېنم مونږ دې لپاره هم ایفرټ کړی دی انشاءالله ځکه چې دا زموږ علاقه ده چې دا ښایسته وي نو مونږ پرې ښایسته ښکارو خو محرومیان یې هماغه رنګې دي جي صحیح خبره ده باقي میډل سکول او دا شته دی میډل های سکول نشته جي دلته میډل او های سکول د ماینسي کې میډل های سکول نو دا ماشومان بیا ظاهره خبره دي دا بارزي اخوا د زریاب کالونو کې هلته میډل سکول هم شته او های هم شته زموږ دې ځای کې های میډل زه ناظرین هر ځل زه په دې عوامي مسایل کې پروګرام کې دا خبره کوم چې دا خبره دلته میډل سکول نشته های نشته دا څه وړه خبره نه دي کې دا 2-3 خبرې ذهن کې ساتئ چې دلته که 2000 طلبه دي یا 1000 طلبه دي نو دا 1000
ماشومانو پلاران چې کوم دي هر یو پلار چې دی د هغه به د 4-5 بچو د سوزکی کرایا چنچي یا د رکشې کرایا دا به دی ورکړي که 500 روپۍ تعداد هم واچو 500 روپۍ فی ماشوم واچو نو تقریبا 6000 روپۍ شي او د یو پلار چې دی هغه 18000 ټوټل دغه تنخواه ده یا 5000 18000 20000 دغه تنخواه ده هغه دغه پیسې ته نو وسلې 18000 چې نو 12000 کې به د څه کورو چلی نو بهتر دا ده چې صوبایي حکومت لغونتې په دې خبره باندې په تعلیم باندې لغونتې توجه ورکړي او خاص کر دا خو ډېر زیات لکه حق جوړېږي د دې خبرې چې د ماشومان او دا سیټي ایریا ده ښار دی دا ډېر اهم ځای دی دلته کم از کم د ډیکسونو د دې شیزونو ضرورت شته دی درته ووایي شبیر حسین صاحب چې دلته د بجلی صورتحال څه دی دلته جی بجلی خو د هغه دیهات نه ابتر صورتحال دی هر 2 غنټو پس بجلی غنټه نه بلکې د سراشي چې غنټه هم ني 8 نه 10 غنټه زموږ لوډ شیډینګ کیږي او بیلینګ چې کم دی زموږ لاسز چې کم دی 32% دی ما زبره پورې تلې ملګه چې 32% زما لاسز دي نو د دې لوډ شیډینګ په کار دي 2 غنټه نو موږ سره عجیب ظلم روان دي د واپډې نه دا لوډ شیډینګ د لاسه زموږ 10 غنټه او 3 غنټه بجلی ني یو سړی متوسط طبقه نو خو به یو پی اس مو لګي شیشه به مو لګي یو سړی چې غریب نو هغه ته کوئی سم نشته هغه محروم دي خاص کر د ګرمۍ کې موږ سره ظلم او زیاتې د سې چې بجلی ني او باز ټیم کې ترانسفارم وسځینو هغه کوشش مونږ کوو چې شپې راوړو خو اکثر 2 ورځې لم لاړ شي دغه غلې ځلې را سره روانې دي ترانسفارمر وغیرہ خراب شي نو څوک یې مینه ایم پی ایم سپورټ کوي یاره مینه ایم پی ایم سپورټ کوي د کې او اپډیټ والا هم سپورټ کوي ایم پی خپل جیب نه پیسې ورکوي بقاعده مونږ ته دغه ساتلې دي موږ ایم پی آصف خان نرم پی دی خوشاله وغیرہ ډیر زیات مطمئن چې علاقې څومره کارونه دي موږ غریب باندې لوډ اچو چې هغه کار نم وی کنه هغه باندې لوډ واچو کوشش کوي چې هغه سرته رسي دا غټه خبره ده زه د کې کریډټ صرف ایم ان پی ال نه ورکوم د یو علاقې چیرمن چې کله مضبوطی کنه او هغه ته هغه فن راوستي شي د خپل علاقې خدمت ته اخیستي شي نو ال ایم پی ای ایم ان ای بکارو کې که چیرمن ډیلیوی او هغه چې د سستی اختیاري نو کلم چې دی نو ایم ان ایم پی ای دوه سنه کې چې علاقې لاشي او د چیرمن نه بغیر چې دی غي ته وی چې راشي ساسو سم مسله ده د ګي صورتحال دلته سره شبیر ګیس چې زموږ خو د اریه کې تقریبا نه होने के बराबर है دلته یو 4 انچ لین منظور شوی نن کو سبا کو زمون 3.5 سال لاړې مینې نم لاړو د پاغې نه مینې نه خپه مې ما چې لکه زمون په دې علاقې کې په زمون په دې اریه کې ډېر غټه آبادی ده سما خالد ان سی کارپوریشن کې 5500 ووټ پروت دی دا رجسٹر ووټ دی او دې نه علاوه چې څومره آبادی ده تاسو پته را چې رجسٹر 5500 نو کم از کم 11-12000 آبادی دی علاقې ډبل ټریپل آبادی بلکې دلته هغه خلک هم په کرایه باندې زیات اوسېږي چې کم کسانو دغه نو ظاهر خبره د وبب مغي استعمالي سہولتونه خو غي استعمالي فیسلټی زیات تر موږ سره ټلنګو دی خلکو غون وول ټلنګو کې دي کرایدار تغذیات فیصل کابل کې خو 100% پلازي دي روډونو حالت چې کم دی ټیکدار ټینډر هغه سه دی راځي نه وای موږ سره ګورنمنت فند نه راکې دغه سه 12 د شاته مدینه کابل کې نن راځو سبا راځو ټیکدار ته مون راځي یار ما 2 کروڑ روپو کار کړی دی نو ما ټینډر دی ولې هغه سو وای ټینډر مې هغه سه چې هغه نه ملاويږي ځکه کار نه کوم خای او دغه مسله مشته پکې ټیک بالکل صحیح ده نکاسه دلته نکاسه سیستم ټیک نه دی چې دا پورا خراب دی جی ټیک شو جی صفای دلته کې تاسو صفای نظام ډیر خدي جی زموږ سره د دبليو اس پی سیستم دی هغه ان شاء الله هغه موږ ډیر زیات مطمئن یو تقریبا خو 90% مطمئن چې چرته لارې کوسي صفای چرته ضرورت یې هغه وغواړو هغه کار کوي فرست ټایم مشته او سیکنډ ټایم مشته هغه ایمرجنسي تھرو باندې یو ناله باندې نو هغه موږ راغواړو دبليو اس پی ولا را لخه خط طریقې سره خ پراپر کار کوي هغه خپل دغه تقریبا او سیستم خدای یو غلې صفای ډیره خولي خبره ده سرکاري وړه د خلکو ته ملاوي سرکاري وړه جی ایم پی ایس موږ لا 10 کی جی 60 توړي دي او 20 کی جی 30 توړي دي ډیلی یو هفته اتوار 2 ورځې نه راځي ډیلی موږ لا راځي 1295 روپے قیمت دی هغه 1300 روپے مثلا موږ خلکو لا عام خلکو لا ورکو باقاعده موږ بینر باندې لیکلیم دي چې زموږ د ان سی چې څومره خلک چې چا څومره پکاري موږ هغه سره روزانه چا دوه پکاري نو هغه یو ورکو چې ځه تا بل روز راشه دغه خلکو سیستم چلو هغه سرکل هغه چلیږي جی دا ډیره خولي خبره ده شبیر حسین صاحب ډیره مننه تاسو زموږ د پروګرام عوامي مسایل ټیم ورکو تاسو ډیره شکریا ادا کوم ناصر جمال بھائی تاسو ډیره مهرباني شکریا او پښتو چینل هم ډیره مهرباني تاسو را لې او زموږ
لږې خبرې مو واورېدې ټیک دی ګیلې معنی هر چا نه خو موږ هغه چې کوم زړه خبرې وي هغه هم تاسو ته وکړې د علاقې اجتماعي مفاد لپاره مو کې زمونږ چې کوم مفاد دی هغه اجتماعي مفاد دی هغه د علاقې مفاد دی زما پارټي اجتماعي مفاد دی او علاقې مفاد دی خو زه ایم پی آصف خان له ډېر زیات ګریډ ورکوم چې هغه زه څه ټایم هم تللی یم هغه زه بېنوا کړی نه یم زما کار یې 100% یې کړی دی شکر دی ستاسو ډېره مهرباني شکریه تھینک یو سو مچ ناظرین دا زموږ ګران قدر د دې پروګرام بنما شبیر حسین صاحب زه یو ځل بیا د دې خبرې ذکر کول غواړم په دې پروګرام کې چې چیرمن مضبوطی نو ایم پی ای بم خوي هغه به مدد لم راځي او هغه به چې دی هغه حلقې خیال مساتي دا ټول په چیرمن باندې هغه د خپل حلقې هغه درد محسوس کی او هغه یو سی دغه زبدا وې چې د کارپوریشن 2 دا چې کم حلقه ده د دې خوش نصیبی داسې وي چې شبیر حسین سے پشانته چیرمن ورته ملاو دي چې د حلقې مسائل چې کم دي هغه ایم پی ای مننه دا هغه حل راوستل دا غټه د خوشاله خبري دویمه خبره دا ده چې اختیارات او فندز دا د چیرمنانو ته نه دي ملاو شي اوسه پورې ټیم ډیر زیات شو ډیر ځلم یو کال لګې دی دا ملاو خوشاله دې ځل چې دینو دا کال پوره کول دا ضروری نه دي په دې چې دې ځل مسایل ډیر زیات جمع شوي دي نو هغه مسایل او بل دا دي چې دې کې د پی ډی ایم کسان هم پکې ډیر زیات په صاحب اقتدار دي په دغه کې راغلي دي چیرمنان دي واغې د بلغونته دغه ملاو شي سپورټ به ملاو شي لږ به خوشاله شي دغه حلقه چې کم مسایل دي هغه هم خوشاله هغه حلقه خلک بم په خوشاله شي اجازه غواړو ډیر مننه السلام علیکم